قدرمنو دوستانو د ملا منصور د مرګ نه وروسته د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار پر وسلوالو طالبانو غږ وکړ چې د ده په مشرۍ له اسلامي ګوند سره له جګړې او مخالفت لاس واخلي. دا او د حزب اسلامي سره د سولې د خبرو جزئیات به د حزب اسلامي د اجرایه شورا له غړي عبدالجبار شلګری صاحب سره راوس پرو چې موږ سره د کابل په استودیو کې مل دی. شلګری صاحب ستړی مشئ، په خیر راغلئ. اول خو که د حزب اسلامي سره د سولې د موافقې وروستي پرمختګونه یو څه موږ سره شریکوئ، دا لړۍ ولې یو څه وځنډېده؟ یعنی دا ټول بهیر په خورا توده توګه پر مخ روان و، خو دا یو څه اوس ځنډېدلی ښکاري، ستاسو ارزونه او ستاسو غبرګون. مننه، السلام علیکم. زه هم تاسو ته د تلویزیون لیدونکو او لیدونکو ته خپل سلامونه ونیږدوم. د حزب اسلامي سره د سولې په رابطه باندې باید عرض وکړم. لکه څنګه چې تاسو ورته وویل، دغه پړاو په ډېر دقیق صورت سره همدلته د حزب اسلامي د راغلي هیات لخوا د سولې د عالي شورا سره تعقیب شول، چې لله الحمد نتیجه یې موږ امیدوارو چې مثبته نتیجه به ولري. داسې تر اوسه نهایي سوې نه ده، بیا هم تاسو خبر یاستئ چې دغه طرحه چې دلته حکومت او د سولې عالي شورا سره موافقه وکړه، هغه هیات ولیده د حکمتیار صاحب سره، هغوی باندې به بحث کوي او کومه شورا چې هلته ده هغوی باندې د هغوی په جزئیاتو باندې خبره به کوي، او کله چې هغوی له دې سره توافق وکړ خبره نهایي سوه، بیا به د لاسلیک دپاره او د نهایي توافق دپاره بېرته د حکومت بلکل. شلګری صاحب، کابل ته د ښاغلي حکمتیار د راتګ نیټه یعنی تر اوسه پورې نه ده معلومه، تاسو ته معلومه نه ده؟ نه تر اوسه پورې دا خبره معلومه نه ده چې حکمتیار صاحب کله کابل کې راڅرګندېږي. نن صلاح الدین رباني غږ وکړ په خپله دغه ګوند باندې او په خپله د ګوند په مشر ګلبدین حکمتیار باندې چې د پوځي فعالیتونو څخه دی لاس واخلي، یعنی کله چې د حکومت سره یو ځای کیږي یا کومه موافقه امضا کوي باید خپله وسله هم تسلیم کړي. آیا دا کار به وشي؟ څوک چې صلح ته حاضرېږي او څوک چې د سولې پیشنهاد کوي د لومړي ځل لپاره، هغوی راوړاندې کیږي د سولې ته او د حکمتیار صاحب حیاتونه. تاسې په جریان کې نږدې دو کلو راپه دې خوا د کرزي صاحب د حکومت او د اوسني حکومت سره په تماس کې دي. طبیعي خبره ده که چیرې د سولې موافقې ته دواړه جانبه رسیږي، بیا د جنګ ضرورت منتفی کیږي. طبیعي ده چې بیا به د جنګ لاره نه وي او افغانستان کې به ټول هغه فعالیتونه د سیاسي فعالیت له مخې چې حزب اسلامي هم د یو قوي حزب په حیث باندې په افغانستان کې خپل سیاسي فعالیت کوي، او د جنګ موجبات او د جنګ علتونه نور له منځه ښځي. بله، د ځینو لخوا دا تور لګول شوی چې افغان حکومت ګلبدین حکمتیار ته د سولې په خبرو کې یو ځانګړی امتیاز ورکړی، ستاسو نظر په دې اړه څه دی او هغوی ته ځواب؟ زه نه پوهېږم چې هغه امتیاز څه بولي. که تاسو په جریان کې یاست، د حزب اسلامي دغه هیئت چې د سولې خبرې پر مخ باندې وړي، هغوی په وار وار باندې ویلي دي چې موږ د امتیاز په خاطر باندې د سولې خبرو ته نه یو راوړاندې سوي او هېڅکله هم نه غواړو. موږ د موږ غوښتنه همدا نه ده، ګواکې موږ په حکومت کې څوکۍ ولرو، موږ ته خاص امتیازونه راکړي. چې داسې حزب اسلامي یو افغان شموله حزب ده، هغه ډېر مجرب متخصص او مجاهد کدرونه لري. هغوی کولای سي هم د افغانستان په بېلابېلو برخو کې، په امنیتي ساحه کې، په اجتماعي امورو کې، په نورو اقتصادي امورو کې د هغوی کدرونو څخه استفاده وسي. دا د حکومت دنده ده، ښه به دا وي چې حکومت د هغوی د حزب اسلامي د کدرونو څخه استفاده وکړي. خو حزب اسلامي تر اوسه په همدغه شپږویستو موادو کې یو هم له هغوی نه د امتیاز غوښتنې اماده او شرط نه و موجود چې باید هغوی د امتیاز وغواړي، او که امتیاز ورته ور نه کړی سي هغوی سولې ته، بلکې هغوی غوښتل چې په افغانستان کې یو عادلانه سوله رامنځته سي، امن رامنځته سي. دا د افغانستان د ټولو خلکو غوښتنه. کور مو ودان. شلګری صاحب، د جګړو د قربانیانو دپاره د عدالت غوښتنې د غورځنګ یو غړي نن په کابل کې د یوې اعتراضیه غونډې په ترڅ کې وویل چې حکمتیار یو ترهګر دی او حکومت سره د هغه یو ځایوالی د عدالت تر پښو لاندې کول دي. ستاسو ځواب دوی ته څه دی صاحب؟
موږ غوښتنه کوو او حزب اسلامي زه په خپله یو هغه څوک یم چې په افغانستان کې د عدالت غوښتنه کوم که په عدالت په واقعي معنا باندې دلته عملي سي همدغه څوک چې نن دغه غږ اوچت کړی ده همدغه به اول محاکمه کېږي همدغه جنایتکار داسې اوس هم نه غواړي د افغانستان کې سوله راسي د جنګ خاتمه راسي که چیرې عدالت پلی کېږي اول به همدغه څوک یا هغه څوک چې دلته د بشر د حقوقو په نامه باندې څوک دی موږ د هغوی سابقې پېژنو اول به هغه کسان محاکمه کېږي که چیرې عدالت تامین سي نو دغه کسان دسې نن هم د صلح مخالف دي نن هم د افغانستان کې د جنګ دوام غواړي هغه په دغسې زاراتو سره په دغسې ټولنو سره چې دا د ګوتو په شمار باندې څو کسان دي او انشاءالله که عدالت پلی کېږي اول به په دوی باندې پلی کېږي دوی جنایتکاران دي دوی په افغانستان کې د دغه جنګ د دوام باعث شوي دوی اوس تر اوسه پورې نن هم په افغانستان کې د افغانانو وینې تویږي او نن هم دوی د صلې کله چې د صلې غږ راوچت کېږي همدغسې دوی حتماً ستاسو ځواب اوریدلی بله انشاء الله دوی به محاکمه کېږي په هر صورت کې اتمنې تاسو ستاسو ځواب اوریدلی یو بله پوښتنه چې ستاسو دقیق ځواب ورته غواړم او هغه دا چې د سولې د نیت د ښودلو دپاره تاسو اوس ویلی شئ چې په خپله د اس بي اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار چیرته دی آیا په افغانستان کې دننه دی او که بهر دا خو واضح ده چې بار بار باندې ویلی چې حکمتیار صاحب د افغانستان په داخل کې ده هغوی خپل هم دا اثارات کړي دي هغوی هیئت هم وویل چې هغه د افغانستان په داخل کې ده که چیرې دغه صلح نهایي سي د دواړو جانبو توافق راسي ډېر زر داسې حکمتیار صاحب په کابل کې راڅرګند سي او کابل ته تشریف راوړي بله ډېره مننه کوو له تاسو نه کور مو ودان شلګری صاحب په خپلو چارو کې بریالي اوسئ